ಉಗುರಮಿನ ದಶ್ನ ಹೈ ಪಸುರಂಗಾರ್ಮಿ ಸ್ವಜವಿ ಪಸುರಂಗಾರ್ಮಿ ಸ್ವಜವಿ ಉಗುರಮಿನ ದಶ್ನ ಹೈ ಪಸುರಂಗಾರ್ಮಿ ಸ್ವಜವಿ ಪಸುರಂಗಾರ್ಮಿ ಸ್ವಜವಿ. بسم الله الرحمن الرحیم قدرمن دو کتون کو صابر جان ساسو په خدمت کې حاضر دی او د پښتونخوا ستوري ساسو د پر هغه ستوري راغوړي چې خوږ आवाज لري او د خپل خوږ وطن پاکستان په ترکه کې سک کردار ادا کوي. را سره څوک موجود دی ډیر خیسته خپل ګلاله را سره موجود ده او چې ورته ګورو نو انسان وای چې دا دونه خیسته چهره او دومره خیسته مسکا دا څوک ده نوم یې څه دی؟ نو د نوم ته پوسته کوم او ورته ستړم شي. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. نوم دے سر سانیا آفتاب. سانیا آفتاب جی. سانیا آفتاب دے کم دے سر تعلق ساتھی؟ پیخور سرا. پیخور سرا جی. سمر وخنا سندر و تراغلی سمر وخنا یو یا دو کال شوی دی؟ بس نا یا یو یا دو یاد کا کرن بس یو کال شوی دی. یو کال شوی سمر سندر دی ویل با شمارل لکھنے لکھ بس دی یو سو دی د ټول نه فخ سندره پاکستان کما یو ده زما ټول نه دت خوخه وګورم نه داشنه دا سندره وګورم نه داشنه جی. ها او د سندرو ته چراغلی کنه د چا نه متاثر شو یا سوق دی پکې خوخ وړي دا زما خو په خوانی سنگرز ډیر خوخه کنه خیال محمد سیب شو ګلنار بیگم شو کشور اپا شو د زما ډیر خوخه لا ته بس دین نه ها جی ندی دی خو خو ندی دی وای ته دی دا دی وای ست ما دی خو خو ها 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 دره دوه چې نه بهر مل ته خوشرته نه درې نه اوس خو نه تلی خو ان شاء الله زبا ها صحیح. اوستا ساسو په کور کې نور سوګدا سټیج سندر طرف ته راغلی جی. او زما رو دی جواد حسین او بچپن نراوته او اغس اغم سنگر دی خور میم سنگر ادا اعظم یو ندی او صحیح صحیح. نو داسې که لږه شان سندره دې را ته ګنګونه او کنه خبرې صحیح. وګوره مینه د آشنا هی پسورنګار می سوځوي پسورنګار می سوځوي وګوره مینه د آشنا هی پسورنګار می سوځوي پسورنګار می سوځوي ډیر خره ډیر خره. او پسندرو کې دی سندرې ډیر خوخې دي کټپی زما خو ټپی خوخې دي خو روبای می ډیر خوخې غزل شو خست سلو مغه والا ها ها ځکه چې تاسو چوایس چې دین هغه د خیال محمد سیب دین او خو غزل ډیر خولي وای کنه غزل بادشاه دی په دې وجه باندې کنه. نو درته وای چې سمر شوغان لچرته تلی شوغان ته ډیر تلی ها صحیح. خلق ریسپانس خضر کوي جی. ها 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 ها. نو دا کم خلق چې سندرو ترا تا غواړي کنه نو هغه ته سو سکول پکار دي چې چا شو کی پکار چې دا غي والدین هغه ته سپورټ کوي پیله خو سپورټ خو بزګ چې کور وال اجازه نه بیا خو غي نه شي کوله مون خو خوش قسمت ای چې زمون ابو مون ته اجازه ترا کو بس دی فیل تر وته بس دا میسج دی چې پر مور پلار ته پکار چې دا ماشوم هر دغه کې سات ورکې چې هغه کم فیلټر او تل غواړي نو دغه سات ورکې. ها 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 ها. او سندره د چا نزد کړې ده؟ سندره دا بس ابو ما سره لري هرسل کوي نو زمګ ابو زم استادم دی ایم سره هرسل کوي بس ابو نوم دی سړي آفتاب حسین. آفتاب حسین. ها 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 ها. صحیح. زه خوشاله راته اوسې او نن چې دا کومه شو ده کنه جی په دې کې ستان نن پرفارمنس دی دا شو به درې ورځې وي. او دا شو په کم ځای کې ده؟ دا خو ورته نشترحال کې ده. په نشترحال کې ده. ها ها. نو ډېره زیاته مهرباني او خوشاله راته اوسې او په الله باندې ګرانه شي. ښه ډېره مننه.